ده نجازو تلي ما يجدستي وخيمة نجازو برس تلي ده كسان زرازي وطل ودير مشهور تلي ده شيء دير زبردستي ده خوراک مراک چې دی که نه هغه به مونږ اوس راوړي انشاءالله دا مونږ خورو تیاری یې سو زر تیار هم یو خو موسم برابر دی که نه Gracias.